الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم أما بعد امارتي مسؤولینو سوداګرو صنعتکارانو وړونو افغانستان ته راغلو میلمنو او د غونډې ټولو ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوښ یم چې نن تاسو سره په دې غونډه کې ګډون کوم. لومړی افغانستان ته د همسایه سیمې او نړۍ له هیوادونو څخه راغلو میلمنو او پانګوالو ته ښه راغلاست وایم او په افغانستان کې پانګونې ته د دوی له لیوالتیا مننه کوم او ډاډ ورکوم چې د افغانستان اسلامي امارات د اقتصادي او سوداګریزې ودې لپاره بهرنیو او کورنیو پانګوالو او سوداګرو ته هر ډول اسانتیاوې برابرې وي او بشپړ ملاتړ یې کوو انشاءالله. د اسلامي امارات په راتګ سره اقتصادي وضعیت چې له جدي ګواښ سره مخ و اوس بیرته مخ په ښه کېدو دی. اداري فساد ختم شوی، د نشه توکو د کښت بشپړ مخنیوی شوی، افغانۍ د بهرنۍ اسعارو پر وړاندې ثابته پاتې شوې، د خوراکي او غیر خوراکي توکو په بیو کې ټیټوالی راغلی، بانکي سکتور کې پرمختګ شوی، د صادراتو ترڅنګ د وارداتو او ملي عوایدو کچه زیاته شوې، په کوردننه د خوراکي توکو په تولید کې زیاتوالی راغلی، د لوی پروژو چارې پیل شوي دي، صنعت، سوداګري او ترانزیت پرمختګ کړی دی. انشاءالله دا کوم تجار وروڼه چې ناست دي شاید په دې کې بعضو خپله پانګونه هم کړي، هغه په دې باندې خبر او په خپل کار باندې مصروف دي. همدارنګه په ټول هیواد کې بشپړ امنیت، له طبیعي سرچینو بډایه هیواد، د پانګونې ملاتړي حکومت، ځوان وړ او ارزانه کاري ځواک، د سیمه ییز اتصال له لارې نړیوالو بازارونو ته لاسرسی، د پانګونې لپاره پراخه چاپیریال او د پانګونې لپاره اسانه قوانین هغه موضوعات دي چې په افغانستان کې د کورنۍ او بهرنۍ پانګونې لپاره ښه زمینه برابره کړې ده. په افغانستان کې د پانګونې د زمینې په برابرېدلو سره نه یوازې افغانان بلکې بهرنیان هم دلته پانګونه کولی شي، چې ښه بیلګه یې د هرات د غوریانو اوسپنې په کان کې له افغان پانګوالو سره د اسیایي او اروپایي هیوادونو د پانګوالو ګډه سرمایه ګذاري ده چې تړونونه یې څو ورځې وړاندې لاسلیک شول، چې په بعضو قراردادونو کې چې کوم د 4 غټ قراردادونه د غوریانو په قانون کې وشول چې د هغه شاته د هغه چې کوم تجار وروڼه وه د هر پانګوال یا د هر قراردادي و شاته نور خارجي هیوادو نو هم خپل ملاتړ ورسره درلودلی، چې مثلا د ترکیې هیواد او د برطانیې هیواد او د ایران 2 قراردادونو و شاته ایرانیانو. نو الحمدلله چې کومه پانګونه په افغانستان کې وشوې ده، تقریبا چې کوم هفته به نه کېږي چې اعلان وشو د 6 میلیارډو په اندازه باندې دا پانګونه په افغانستان کې شوې ده. د برېښنا، کانونو، زراعت، ترانسپورت، زیربناو، مخابراتو، ټکنالوژي او روغتیا ترڅنګ په ګڼو نورو سکتورونو کې پانګونه د دې هیواد اړتیا ده او موږ په دې برخه کې د کورنیو پانګوالو ترڅنګ بهرنیو پانګوالو ته هم د پانګونې زمینه برابره کړې ده. د صنعت لپاره تر یو اندازې د اړتیا وړ برېښنا برابره شوې او د لا وسعت لپاره یې د برېښنا د تولید په برخه کې هڅې روانې دي. انشاءالله کېدلی شي چې هغه کمه درجه د برېښنا هغه به انشاءالله پوره شي. دا ډاډ ورکوو صنعتکارانو ته، انشاءالله ژر تر ژره پر دې اوس یو پلان روان دی، کېدلی شي چې په لږ وخت کې به انشاءالله ټوله صنعتکاران د دغه برېښنا څخه برخمن شي. په دې برخه کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره ده. همداراز صنعتي پارکونو پراختیا موندلې
پر خامو موادو مالیه کمه شوې. د سوداګرۍ د پراختیا په موخه د لویو لارو بیا رغونه پیل شوې ده. په نږدې وخت کې به د ریل پټلۍ له لارې افغانستان د ایران د چابهار بندر سره ونښلول شي چې دا د ترانزیت په برخه کې یو ستر ګام دی. همدارنګه اسلامي امارت یو بین الوزارتي کمیټه رامنځته کړې څو په افغانستان کې د پانګونې په موخه ټولو کورنیو او بهرنیو پانګوالو ته ټولې اړینې اسانتیاوې برابرې کړي. انشاءالله په دې باندې په دې کمیټه باندې کار روان دی چې کومه ستونزه د تجار وروڼو د سوداګرو د پانګوالو په مخ کې هغه به انشاءالله موږ خپل وس کوو او په دې وس کار هم روان دی چې دوی به ناستې پر خپل ځای او د دوی کومه کاغذي پروانې به هغه به انشاءالله موږ ورته ترسره کوو. همدارنګه اسلامي امارت افغانستان ته راځي پانګوال نور اړ نه دي چې په ادارو وګرځي او له بیروکراسۍ سره مخ شي، بلکې له دغې کمیټې سره په اړیکه کې کیږي او هغوی ورته ټول لازم معلومات ورکوي چې دا د دوی د کارونو چټک پر مخ بیول په برخه کې یو مهم ګام دی. ما چې به صرف دوی په رابطه کې ورسره نور به انشاءالله دغه کمیټه د دوی کم مشکلات ورحلوي. د دې ترڅنګ د افغانستان د اقتصادي ودې او پرمختګ لپاره مشورتي اقتصادي بورډ رامنځته کېدونکی دی چې ټول غړي یې د اقتصاد د برخې متخصص کسان دي. دغه راز د افغانستان لپاره د ملي اقتصادي ستراتیژۍ پر جوړولو هم عملاً کار روان دی چې په جوړېدو سره به یې په اقتصادي ډګر کې شته ستونزو ته رسېدنه وشي. د راتلونکو 5 کلونو لپاره به یو جامع لیدلوری په ډاګه له شته امکاناتو څخه په اعظمي ګټه پورته وي. بېوزلي به راکمه، افغانستان به د سیمه ییزې سوداګرۍ پر مرکز بدل ملي موخه ته د رسېدو پر وړاندې له شته ننګونو سره د مقابلې په موخه په اجماع رامنځته او په هیواد کې به د خصوصي سکتور د ودې او پراختیا لپاره زمینه برابره شي. نړیوال سیاست او حالات وړاندوینه کوي چې زموږ په شاوخوا کې سمندري سوداګریزې لارې ښایي د ناامنۍ شاهدانې ووسي. په دې حالاتو کې وچې تجارتي لارې ارزښت پیدا کوي چې له دې سره په افغانستان هم په واقعي ډول د خپل جیوستراتیژیک اهمیت بام ته وخېژي. ځکه اسلامي امارت د ګران هیواد د دې اهمیت پر ځای کولو په مخه هڅه کوي چې د هیواد ترانسپورټي لارې ورغوي. داسې نوې لارې وباسي چې له هغو ګاونډیانو سره مو وصل کړي له چا سره چې اوس اتصال نه لرو او په هیواد کې د سړکونو او اورګاډي د لیکو شبکې وغځوو. په پای کې یو ځل بیا له ټولو کورنیو او بهرنیو پانګوالو څخه غواړم چې په افغانستان کې د پانګونې په برخه کې له شته فرصتونو ګټه پورته کړي. اسلامي امارت د کورنیو او بهرنیو پانګوالو لپاره ټولې اړینې اسانتیاوې برابرې کړي دي او بشپړ ملاتړ یې انشاءالله کوو او دوی دې مطمئن اوسي که بهرني پانګوال دي که داخلي پانګوال دي انشاءالله موږ خپل وس توان هغه دوی ته معلومه ده، نو دې ته تشریح کولو ته ضرورت شته نه. شاید کم تجار وروڼه چې زموږ سره په بعض مجالسو کې کښېنستلي دي د دوی هر مشکل ته موږ جواب ویلی دی او ژر تر ژره مو هغه مشکل هغه مسله ورحل کړې ده. د توجه مو یو جهان مننه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.